جناب مہمان خصوصی معزز ڈائریکٹر اسپرنگ فیلڈ اسکول اساتذہ کرام اور مکرم والدین کرامی السلام علیکم. عرض پر کرنا چاہتا ہوں آپ لوگ کو اسپرنگ فیلڈ اسکول کی تعریف سے اور اس سے جس نے ایسے عظیم ادارے کے بارے میں سوچا. جناب معزز ڈائریکٹر راحت صاحب نے 12 مارچ 2012 میں اسپرنگ فیلڈ اسکول کا آغاز و ابتدا کیا جو اس وقت پرائمری اسکول جماعت پہل سے جماعت دوم تک تھا. اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم سے 2014 میں یہ اسکول جماعت پنجم تک آ پہنچا اور 2019 تک اسپرنگ فیلڈ اسکول جماعت ہشتم اور اسی طرح 2020-21 میں ہائی اسکول یعنی جماعت دہم تک. اس 10 سال کے عرصے میں اسپرنگ فیلڈ اسکول ترقی کے مناظر کامیابی و کامرانی سے دیکھ کر رہا ہے. ایک روشن ستارے کی طرح کامران ہوتا آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا اسکول اسی طرح خوشیوں اور بہت ساری کامیابیوں کے راہ پر چلتا رہے. اب میں پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت اور اطباق سے کرنا چاہتا ہوں. میں پورے پروگرام کی بہت مقام تعلیم خبر چھو تو کیونکہ گیدرنگ دوں گا تو تعلیم سے ریلیٹڈ دے تو گا داونی کو رہے چیرا والا سرکل کو کامیل کیا تکمیل طور سے پرسک تو اکتے ہیں ہم گا قدیبانی بارس کو قدیبیو تو سیاد ہما تو 30 سالوں کے لگا تعلیم خبر ختمی جننا ہمارا دیسا اکرنے پانچ تو تکائنات راغار میں چیزے تعلیم دا اہمیت آغاز شوئے دا غی سرہ سرہ اور دنانا پوری چیزے چاہتا دوانا کری انا سو کولی چی کیرا جو پدی میدان کی کامل یا بہت سلے رہی دیو چندتا یا چشمتا دا غینا رکھ پلی سی آغا اوبس کی اتن نماتے ہو بیا جی آنو چیزے باقی دنیا تا پلی کی خو جلی پل سکول سرہ چیزا ریلیٹڈ چیزے کمونگا چیزے سرہ بخبر ہو راج صاحب چیزے آغا دل کی دسکریج نہ سٹارٹ واس تو آو یا خواب سٹیپ واس تو آو گریجی ہوئی چیزے آغا روان دے آو کامیابی طرف روان دے مونگا تور سکول نہ بول رکا کمکے بدی شعبہ کی ہو ہر یو چیزے لکن گیا دے اخبالے پڑس گئی خواب دید آئی پر شکندی دا میرس کی چیزے سونا ابزرویشن ماں کردے یا خواب پینوراما چیزا یا لرننگ یا خواب فیسلٹی سے پرووائڈ کی پراپر گرومنگ کی کم ٹیچرس چیزیں کم ٹیچنگ اسٹاف چیزیں کہا ایڈمنسٹریشن دے کار سائڈ بائن دے نو دی ہا کسانلی چی باو کی گٹس اور پوٹینسیلی آغار ایسی اور آغی ہوتے کی ایکسپوجر کی نو نن چیزیں رکھا تھا یہ اسکول نہ دے کوئی یہ اداری یہ آرٹ سسٹم طرف کا گامزن دے آہا اور جلوی میں دے چی دوا تری علاقے بلکہ دی ملک یہ بہترین اداری او دوغو چې زموږ ما شومان چې موږ دغه یو سری نور راځي با دغه مو زمو او دې په ګرومینګ کې دې په تربیت کې با یو وخت کې زړه راکې نو دا د دې یو پرس یې لگا صاحب کوم او سګریمنس به مې نه پیرنټس چې شکایت به دا ټیچینګ سټاف نه وړي دي هر څه وړي دي دا چې موږ سره تړلې خبرې دي ودا خبرې دا سړي چې لگا راسته چې دې هغه سره ما او هغه ما سره چې څنګه هغه دې پلس پوینټ دی یو فال دی پوینټ دی هغه ته شیر کوي په سمرا شي او هغه سره شیر کی نو ان شاء الله چې لکه هغه ما دا مان کوي نا او په هغه رڼا کې وځي هغه خپل او لگا سٹارټ کوي او دا کوم شکایت شي راځي چې مو بګي او کبهار مو وایي چې یو چې نه دا ټیچینګ سایډ نه یا ایڈمنسٹریشن نیا نو سمجھ رہا تو داغی با سوزنی نا پسٹڑے رہے چھے افرنس کی پیسا خبر ڈسکس کی ہم بدی اپریشیٹ کو پاس سٹیج بانے پاس سٹیپ بانے چیزا جو خیلی دراؤ گل دی اگر لوکیشن دیر بہترین لگا ہے او دیو سرا جدی سرا سرا کا نور سوزنی چکم دی دٹون نمیر پوائنٹ دیر اگر چکم پیر کو ما دل دکی ایکسپرونس چلی زیاد چانس ورکولیٹی دا پریزنٹیشن دا کیونکہ دا دیر کمی پنوز کر لگی دری پوجی بانے دے ماشین تھی کمانا تو بیا سرا یہ اتنے دیا کر کی دا جو خستی پیچ دی دا ماشین نے چانس کر کے اگر اپنے اپنے
opportunity is provided to these talented people. They can touch the sky of dignity and no time and short period of time. And this is really a kind of platform for the children, for the kids, for each and everybody who are here. And from here they can make their first successful flight. So this is the responsibility of all the parents, along with the administration, the teaching staff, to share their expertise and to take this school to the great height. Thank you.